کتاب کې مې دا مسله وکتله چې په هر نارینه زنانه باندې د پیغمبر علیه السلام څلور پشته پورې نسب یادول فرض دي. د پیغمبر علیه السلام نسب یادول فرض دي. نو عام خلکو نه که تپوس کې نو څه د پیغمبر علیه السلام نوم نه ورځي. زمانگ دا پیغمبر علیہ السلام سنم دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا یادول فرض دی. دا پیغمبر علیہ السلام دا پلار سنم دے عبداللہ. دا پیغمبر علیہ السلام دا نیک سنم دے عبدالمطلب. دا عبدالمطلب دا پلار سنم دے ہاشم. او دا ہاشم دا پلار سنم دے عبد مناف. دے پورے دا پیغمبر علیہ السلام نا پس سالور پشت یادول پا ہر مسلمان فرض دی. پتن لگی چی چالا با وردی و چالا با نوردی. نو نندا یادول پکار دی. پخپل اٹول یاد کے او زنانو نا چی تپوسو کی خواغی لخود دارو معلوم ہونا دی. نو خپل کور کے اول زود کے پخپل کور کے وارا لوے نارینا زنانا دی ټولو سره دا یاد کیننو او به هر کم چا سره تعلق وي نه هغوی تم دا ووایه نو ستاسو هم ثواب کېږي. یو فرض مسله م چاته وښوله او د یوې مسلې ثواب د 100 رکعته نفلو نه ډېر دی. نو نن به ستاسو په د یو مسله د 100 رکعته نفلو نه ډېر ثواب وشي او 100 رکعته ماسخوتن